په یونیورسټ کې په سرکاري فاندنګ باندې شروع شوی پروجیک الکترونیک نیومریکل انټیګریټر اینڈ کمپیوټر ENIAC د دنیا اولنۍ کمپیوټر په تور باندې په تاریخ کې لیکل شوی دی او دا د الکترونیک پروګرامینګ قابل هم و دا چې د دنیا په تاریخ کې اولنۍ کمپیوټر لیکل شوی دی چې په دې باندې د یو سرکاري فنډنګ باندې چې کوم پروجیکټ شروع شوی و په دې باندې کار شوی و. تاسو چرته دا سوچ کلی دی چې د ګوګل دا نوم د کوم ځای نه اخیستل شوی دی؟ دا ګوګل ته جی دا ګوګل نوم څنګه ورکړل شوی دی؟ ویل کېږي چې دا په دراصل کې په املا کې یو غلطي وه او په شروع کې دا لفظ ګوګل و. دا ګوګل نوم کم چې په ریاضۍ کې د یو غټ عدد ظاهروي، نو کمپنی چې کله جوړېدله د ګوګل، نو دې ګوګل سرچ انجن جوړولو او دې ته نوم هم بیا بدل کړو. کله چې دغه سرچ انجن جوړ کړلو نو دې ته بیا دغه نوم هم بدل کړو، بیا ورته نوم کو ګوګل. شاید نوم خو یا په لهجه کې صحیح ویل کېدو، نو ځکه چې ګوګل او په ګوګل کې ډېر فرق دی، نو د دغه اسانتیا د وجې نه د ویلو د لوستلو نو کېدای شي هم د دغه د وجې نه دا نوم ورته بیا وروسته بدل کړی وي او بیا دغه مناسب وه چې دغه نوم لږ شانتې آسان شي په ویلو کې هم او لوستلو کې هم. نو زیات تر خلکو ته خو به دا پته نه وه، نو هغې ته به جي دا اول ځل باندې پته لګېدلی وي. 1981 کې مایکروسافټ انټرفیس منیجر په نوم باندې یو پروګرام شروع کړو او زیات تر خلک دا نوم نه پیژني، ځکه چې انټرفیس منیجر په 1983 کې د مایکروسافټ ونډوز جوړه شوې وه، نو زیات تر خلک خو به اوس دا نوم پیژني نه، ځکه چې دغه 1981 کې دغه پروګرام جوړ شو، 1983 کې بیا دغه د مایکروسافټ ونډوز جوړ شو. بل دا چې اپل کمپیوټر چې کوم شریک وانی دی رونالډ وین، د کمپنی شروع کولو په وخت باندې د اصل اپل یو لوګو جوړه کړې وه. په 1970 کې دغه د اپل دغه نشان ساینسدانانو د ازیک نیوټن کله ولیدلو او ویښودلو او دغه د مڼې د ونې د لاندې کېناستو، نن کو خلکو ته دغه تصویر وښودلی شي نو شاید څوک به هم ونه پیژني چې د اپل کمپنۍ اصل نشان او هغه پهچان دغه به ونه کې، ځکه چې دوی دغه اصل نوم او دغه اصل تصویر چې کوم و نو هغه په 1970 کې دغه ساینسدانانو ښودلی و، خو اوس دغه اصل دغه نه دی. هر څوک دا پیژني چې ویکیپیډیا د زرګونو خلکو په تعاون باندې چلیږي، خو بل طرف ته زیات تر خلکو ته به دا پته هم نه وي چې په سلګونو بورډس هم د ویکیپیډیا چلولو حصه ده. کلوبورډ انچی تقریبا هر وخت د ویکیپیډیا په صفحاتو کې ردوبدل کوي، دغه بدلی را بدلی، او دغه شانتي بورډس یو بل قسم هم آنلاین انسایکلوپیډیا هم معیاري ډیټا ورکوي د انسانانو او د بورډس ته. دغه یو ځای د دغه امتزاج په وجه باندې ویکیپیډیا بغیر څه د پریشانۍ نه 24 ګنټې او هفته کې جي وو ورځې دغه کار کوي او دغه لګیا وي. ښه جي، دغه خو د ویکیپیډیا متعلق خبره وه.